troca guerra. Zamanım, kaçkol decelara. Zaman, dış yüzüne der kohbi. Yahu da Pakistan canla, av bala da badmaşe danda. Zamanım, dış yüzüne der kohbi kaçkola. Yava, da kanun vardı. Av bala, د مجرم پانسی آها د پانسی نه هغه څوک یره وجه لره چېرې تپوسې څوک نه شیرخان زما رور دی رور او د خپل رور دپاره تا زه په تخت هم کینولی شم او په تخته دې هم سمبلولی شم رشوت زه اخلم نه او مجرم زه پرېږدم نه دا زما اصول دی آها خپل اصول دې بدل کړه جیلرا ستا په جیل کې به ډېر داسې خلک وي چې را تپوس به څوک نه وي په هغې کې یو کس د ګړګړی کا او زما رور بری کا شټ اپ زه د قانون ملازم یم خو ستا د پلار غلام نه یمه که بله خبره دې وکړه نو د ژوند نه به لاسونه ووینځې تیر کما کلی جیلرا زما انتقام گوره ده خیش کو نسوار دی روز تو با دی دیر پازاب کی گوره زکا در تاویم چی دا جب دی دا جام نو دنه نساتا که تیر آبار کنو جام نی خوب دی وی جب نا Shut up! Sabas taurur sta pamak ke da pansay takhti takhe jauma. Da da jailer Temur faisala da.
دا چا وکړل بابا؟ بچه ستا د قانون د پاره چې زما دوست سره ملار شي هیڅ پروا ونه کې. لالا دا چا وتړلې؟ دا د کچکولی مهرباني ده، دا هر څه موږ سره کچکولی کړی دی. کچکولا تا تا څه خیال و چې د قانون دا محافظ به ستا د ظلم په مخ کې سر چټ کړي؟ نه خود تباہ و برباد کا دمرا چغی وے دمرا چپ ماس غدر علی خراب کر سے چل دے زین زین گورے اسے فضل چغے گے دا جرم و دا قانون کو دیرا سڑا رشتہ دا جیلر سے وہ دے کے دا چغو والے سکار دے حیرانے گا مجھے لرا سوک چھے دا بل کور روانائی کنا نو دا خپل کور نا خوب اللہ سوینزی تا یقینو کا دا کمی ورزینا چھے تازو پا پڑک والیوم کنا تا خورزینا ترنن سہارا پوری ما کیرا نو آخری لی ولی چھے دے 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 دیر تڑکو لو یار خدا دا نصیب خبری دی ما خو تاره د خپل روډ په سر ډېر څه درکول خو تا قانون سره دومره وفا وکړه دومره وفا وکړه چې دومره وفا وه فرهاد شیرینی سره او مجنون لیلا سره نه کړي او بیا ستا دومره غټې سترګې وې چې زما په مخ کې دې زما رور پانسي کړه خو زه الله دې زما رور سره سره ستا دا پلار او ستا دا رورم او بخی ستا دا ظلم زما همت او اراده نشي بدلولی کچکولا تا سره به زه هغه عمل کوما چې ستا راتلونکي نسلونه به یې ټول عمر یاد ساتي وی تړی مړه د سره به نن زه هغه کار کوم کم چې د ما سره کړو کچکولیا زه به تا ژوندی نه پرېږدم کچکولیا کچکولیا زبتا چوندے نہ پریدما کچکولا لالا لالا
لالا لالا لالا دا بنا وجنی دا زمان دیر او خواخانده دا بس زان سر بوزما تی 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 تیک شو آرا کس غوالما دام بلی دنیا تا لیگلشم خود تا جو اندیز کپریدم چه تا دا خپل پیٹی بند رونو دا پارا یوی برد جوڑ شی چه بیا سوک سما گونتا که دا بدماش رور تا لاس نا چه چو تا که یلکا ډېر ښه ډېر په پړک پړک خاندې زما په خیال چې بیا دې چاله د اختر مبارکۍ د زړه د خلاصه ورکړی دی او پلاره هغه جیلر نه مې د خپل رور بدل واغستو ډېره او پلار زوی ته مې د هدیرې لار وښوله او ه رښتیا هغه جج مې په خپله پرېښو مېل پرېږده چې کړېږي او ه رښتیا پلاره هلته کې یو ښکلې غونډه کې کورکړه راغله خدای خبر چې خورې وه او که د تره لورې وه خو ما راچوته کړه او خپل فارم هاوس ته مې راوسته او خپل لیوني ورته مې ویلې مېل ورځه پې اوس دې خپله خوښه ده که پرېږدې او که د هغې یې ایله د سړیتوب کار دې وکړو حجی بابا دا دی هغه غل چې کار یې شوی دی خو تر اوسه پورې زمونږ کیسه نه ده رالېږلې ولې وای دا مونږ درته څه علي خاتم ښکاره شو یو خو دې راباندې پردۍ ځمکه ونیوه او بل لوس مونږ ته زمونږ حصه هم نه راکوي بړی باد بړی باد خان درکړی به مې وی اوس را سره نشته دا نشته لفظ در باندې ډېر بد لګي ای پهلوانه پوهېږه او بوسو کوټه کې بند کړه راغې بند ساته چې تر څو یې پیسې نوې درکړې بړی با وای زه بڑی بات جیلر صاحب نن دا لمر را واپس شو د قبلې نه کس چلو شو تو او دلته بڑی بات تا ته خو پته ده خان بابا چرته چې قانون سترګې پټېږي هلته د ککې خان سترګې پلوشي سم مطلب جیلر صاحب بوشی خو پورا لس لکھ روپے بد لگی لس لکھا بڑی بات خبر دا پیسو نہ دا خان بابا خبر دا عزت دا زبستا خلو دا پیسو نہ ڈکا کم اے لکانو چرتا دے زما غز مرے بچے ککے خان بڑی بات من ځان لنا دلی ونی لور را وست دلی ونی لا اوس ته د خو خدا که خوري دي او که پریدي دي اوس خو مې د لالا نه بچ کی کنا اوس خو راز روان کی کنا
خیستا خیستا بچی براوڑو دا کور با پی خیستا خکاری خبر خودی بده ندا خو خبر دادا چیز ما دا سپو نفرت دی او بی دی راتو ویلی وست بس را دا سپو کار کو دا سپو پریمی دا سپیا مخکشا پریمی دا کار چې زما قانون ونکو هغه کار تا وکو ککی خانه ته واقعی بهادر او غیرتمند ځوان یې ستا د لس لکو چیک تا ته به اوس ملو شي ما ککی خان لس لکه روپۍ به د ځان سره سنبالې کې د چیلر صاحب ځکه چې ککی خان د غیرت او د پښتو په ځای کې خپل قیمت نه لګی ما چې سم کړی دی نو د خپل غیرت او د پښتو دپاره مې کړی دی زه په دې نه پوهېږم چې ستاسو شکریا څنګه ادا کړم تا د خپل ژوند بازي ولګولو زما عزت دې بچ کړ واه ککی خانه زبستا دا احسان ټول عمر یې نه کما جیلر صاحب په ژوند کې یو خبره یاد ساته چې ککی د احسان نه د پښتو لیونی دی د پښتو د خدای په امان ما ته پته چې دا زمري د خولې نه ښکار راکاږي نو هم ککی خان کېدی شي خو خفه په دېیم چې پرونو زما یادېږی او کار هم دومره سپک کړی دی دومره م سپک کړی دی چې اوس هم وژنم نو دا زړه مې دردېږي او که پرېږدم هم نو بدماشي مې شرمېږي خو زه مړه شیطانه مخ دې روغ شه هېڅ به درته نه وایم خان را سره پنګه وکړه او دا پنګه به هغه ته ډېره ګرانه پرېوځي ډېره
سیلاب کی زما کور اور ٹولا کور نے لاہوشوا چارا تخور ویلے ادو کہ راکا ادو کور پزے دے گندا بازار کی کینو لم اس سوکم نمی سک آواز ہو رہی اور نمی سک دلتے نہ وستیشی کاشچی پہ دنیا کی دا خزی ذات وجود نوے پیدا او کا پیدا ہم وینو زمان پہ شن بیوس و مجبورہ نوے زمان دا شرافت جن خواق دے سوکم دلتا چی سوکم رازی نو آغا دف پل زڑمانی زما ہی سوکم نوری خو زبا تام منی نکم زکا چی زما ری عزت جنازہ با یونا یورا ضرورو چتی گی دبل دلا سا نسی ستا دلا سا سی
راځه ما سره راځه چې دا خبره ده نو بیا واوره چې زه ما ککې خان او ککې بدماش کېدی شي خو بې غیرته نه راځه ما سره چې د شرافت د کور ارمان دې پوره کړم او د حیا دوپټه درته په سر کړم اے الکا اے پهلوانا جی بابا جی اے خېټو خېټو بېګاره سي زما غنوسه ککای خان نخکاری اغه سرکوزه چرته لاړ دی ها را بشي بابا جی را بشي داغه مثال خداغه مارغه دی چې چاونی وو هم داغه دی ککای خان دا څوک ده دا ستاین ګور ده بابا هین ګور بیا ولک صبر وکا بڑی بات ه بڑی بات دغه راشه دغه راشه تاره ته وا چې الو په خولې شي او کنا وني ک بابا داس زبردست الو بدر لپخی چې ګوت به ور سره اخري او ماله بس پخی پتا خو زدا سي مزیدار ان ګلې خو چې ټوله غسوري سړ شي زما زړګیا شکر دے خدای پاکا چې تا مونږ لر وندار راکړه کم اس کم د دې د لاس پخښوی غول خو بخرو کنه وخیټوم په خېټه کې د نظر طلاق مال او رښتیا بابا دا څه چلبو کې چې دا خبره ګوره پکور کې ونه کې غنی پټول به پیریان راشي او بیا تا ته پته د کنه چې پاغه کور کې زمانہ د هاغه ککونی ندیم ډیره چلیږي بڑی بات بڑی بات بڑی بات چل دے لکه د ډکی پوکنه دے اوم مغداسی پړسولې دے ولې د بوجا د ډوب شوې دے سم له خود غرض یې ته ټریننګ ختمې دو سره په جامو کې نه ځایږي ولې ته خفای سه او څه خفایم اخر خفه په سهي ما سوچ کولو چې دا ټریننګ نه ختمې دي او مونږ اس چریم نه جدا کې دي اوم داسي ټول مریوزي اوسې دي سوچ مکو سمینی دا سوچ مکو دی ٹریننگ کې چې کوم سبق مونږ ته ملاو شو هغه د اتحاد تنظیم او د یقیني محکم سبق دی ته دې نه انکار نه کې سمینی او ها که ٹریننگ ختم شو نو سو شو زمونږه مینا خو قائم ده کنا او دا تړومبه همیشه قائم رشتیا؟ آه او دیگه تو دخپلی بدماشه انجام هم ستا دلا سبا ستا دا خور با دیکور که زده شی هم ستا دلا سبا دیکور خوشحالیان رو کشی هم ستا دلا سبا ستا دا مور او ستا خور پس روز ترگو جڑیگی زیما ککی خان دپا دی لا ککی داس سړی نوینم چې زما د خور ترشتین انکار کی تا
تاسو دلته ولاړو سي چې سره د ډولۍ مې درله دلته را نوستو زه به ستاسو زوینې غلشه چوپ شه چوپ شه شته هغې شتو ورکولو کې ډېر فرق یې ته صرف یو بدماشي بدماشي کولی شې ته خور رشته نه شې کولی ولې نه شي کولی پړی پات دغه خلک به درنه معافي هم غواړي او رشته به هم کوي ځکه چې دا د کبلای خان مسای دی چېرته ګیدړ خان نه پړی پات ته خو چوپ شه بابا چوپ شه ستا د لاسه خو زه د زړه پر رنځ اخته شوم ستا د لاسه ستا د لاسه زما ځیګر ټوکړې ته زما ځیګر ټوکړې ته د بدماشۍ کینسر ولګېدو کینسر ولګېدو زه څنګه بدنصیبه پلار یم زه څنګه بدنصیبه پلار یم چې که شرطه نصیحت کوم نو ویلې کېږم او چې موږ شرطه ګورم نو شرمېږم تاسو د خاطر خو زه چپې ما بابا ګنې تاسې دله دوسان زما د رشتو نه زما د ویشتو دي زه چې ځنی کابا بړی بات بړی بات د راتلو سره دا اجره روخانه شوه اوس خو زما هم زړه نه غواړي چې زه د بل چا د لاس روټۍ وخورم دا خو ټوله ستا مینه ده ګینې زه ته دې قابله نه یم خوندر کوي ها اوس چې بزتا سو دوانو سره کم عمل کو او تا سو دوانو له خوندر کوي او دې ته ګورا چرمخ کې لا خو ګورا ګورا زما خبره ور دا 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 څه دا دادی جوړ کړی دي ته دادا بچیا ته مال دو کرا کې او هم په مینه کې او دا تا زما نه ډیر خسته دا ورګ شي ویلم دلا او هو ګورا دا زما ما شو کنه دا هو زما خور دا چپشه نن سبا وخت سره غلې دي د خلکو په مخ کې خوري او چې ځان شي نو بیا نوري والله کړي پرې دما پام کوه دا څه کې دا خو زموږ د یار ککی خان ماشوګه ده دا غرور او خور دی ها نو دا خبره ده او چې لږه مړی ژوندې ده پاره وي نو تاسو پکې دا مړی ژوندې کوي حل به ما خو خدای دې په شیطانې کې نه راوړي هر خوارا گانے شوی تاچی پا نظر دا یارا نیرا او قتل زکا دردا وایم آئی لاو یو آئی لاو یو آئی لاو یو آئی لاو یو
ګلا د مینې ته ای وفا د مینې چرتا س او چرتا ستا د مینې صبر دل زکا در کا وایم آی لاو یو آی لاو یو آی لاو یو آی لاو یو دیوال ناس چغی وہی نو سوک نہ سوک راضی یا خزی دا چٹی خبری دی سترگا دا بانا رپی او کارگا دا لوگ نہ چغی وہی السلام علیکم موری وعلیکم السلام وعلیکم السلام السلام علیکم بابا ماشاءاللہ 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 لالا بچے سما در ارمانم داو چا خطا پورا کو پدی ور دے کے سمرا خستہ کارے پخستہ کارونو بنت سڑا خستہ کاری گنیا زوی خودے بلم دے کنا کینا بچے کینا ویمس میلنی نشتا بابا چی دے روڈ تمی لگے کڑے وے او گو رکھنا دے ور دے کسم شازادہ خکاری او ما تا ہم نن تازی ٹول تازی خکاری لکا چی ننش پمی دستور سرے اکا کیل حالا میں چرتا دے اغن خکاری ندی بابا چھے آگا دا کور پری خیدے آدھو نکو پلا منے کی پروت دے کی مل ماں ماں نے پیجن دی زمانم کچکول خان دے
او ستا د لیدو مې ډیر ارمان دی. نه دا تا چې زما د ځینه جینۍ راوسته نو لږ زما انتظار خو به دې کړی وی چې د اسمان دا ستوري مې درته لږ دروازې خولی وی دروازې. او خخا هاغه نر ځوان تی چې په دشمنی کې تور سرو ته لاس اچوي، بیا خو به دې درون تپوس کړی چې هغې څومره منډې والې دي، خو زما په خیال تا ته جوړ حل نه دی ویلی ځکه داسې په کږه اوږه باندې را روانې. دا هی هوی پرېږده، نن به یو کار وکړو، په دې ولاړو کسانو کې به یو لم تکلیف نه ورکوو، نن به موږ دواړه خپلو کې ښکرې اړم چې پته ولګي چې د کږې اوږې خاوند څوک دی. ازمایلې مې څو ځلې په میدان دي، زه پېژنمه چې څومره ګیدړان دي، ته بسې او ستا ښکرې بس دي مړه زګینې، بدلو به دې ډېر خلک په عذاب شي. یا لکه زموږ د دې کلي نه خو سم کشمیر ساز دی وی چې چا ته ګورې د باروتو په ډیران ناست دی. روکې دومره کوه چې سبا له دې څوک د کبډۍ میدان کې سیل ته خو پرېږدي. میدان کې همیشه ځوانان ولاړ دي، خو زما خیال دی روکې تا جوړ د ماشین اوس اوس جلی زده کړی دی ځکه درته ځان تورخان ښکاري، ګنې ماته خو تورب خان نه ګیدړ خان ښکاري ګیدړ خان. نو بیا راځه چې نن پته ولګي چې په موږ دواړو کې تورم خان څوک دی او ګیدړ خان څوک دی. د قانون په کورسې لکه د پلار په شان ناست دی. پاسا ویم درته تاڼه دارا، ویم درته نامه مې خوشحاله دی او په ما باندې تر هغې پورې هره خوشحالي حرامه ده تر څو پورې مې چې خپل یار کچکولې د ځان سره نوي بوتلې. ته ته یار خبره کوې، ته د قانون مجرم زه تا هم نه پرېږدم. لږ په مزه، لږ په حوصله، لږ سوچ وکړه انسپکټر صاحب، څله دا پردي بچي وژنې؟ دا خبره خو په آرام هم کېدی شي. ما ته وګوره، تره نفرت په نظر د رشوت پټی وتړه، هر څه به ټیک شي، ته به هم خوشحاله او موږ به هم خوشحاله یو، که نه ده؟ زه رشوت نه اخلم.
رشوت نه اخلې نو بیا تا واخلا. خوشحال خان وی او پروت په زندان وی مړه دا ځان به در باندې سوری سوری کم خو د عدالت آرډر آرډر ته به دې پرې نه دم بچی. منم دې خوشحاله چې نوم دې د نرانو په سرخۍ کې راځي، خو حیرانه په دې ما چې کله هغه زیمکه کې خال ور تر غاړه شم نو ته ځان نه اوازه را شم، خو چې په ځان خبرېږم نو پولیس را ټینګ کړی چې دا ولې په قسمت کې زورور دی زویا، ځکه خو درنه بچ کېږي، تر کومې پورې به غورېږي، آخر به یوه ورځ خوله بنده شي. خو کله بابا کله رابشي رابشي یوه ورځ به ووینې چې په کومه ورځې زه ووینمه کنه لالا، زما تورې چڼې وېشم. خدای دې غر که څله ځان له نقصان ورکې، نن دې که سبا دې ککې خان دې پاوا دې. خدا چې راغلی نه دیمرو کې گینه والله چې زه در روانو ما الکه په دې توره ورته کې دومره خشته ښکاري لکه په تورو ورځو کې چې سپوږمۍ ښکاري. تاسو وروسته خاندې بړی بد بړی بد څنګه یې بړی بد اوس کومه خبره؟ تا ته جوړ پته نشته لالا چې بیگانه شپه په ما تا نه بغیر څنګه تیره شوې ده. زه خو یم لالا کور ته راځم، تر کومې به دې وسلو سره ژوند تېروئ؟ ونه دیمرو کې تا دومره سپېره شې دی دومره سپېره شې دی چې څنګ یې اوچتول ګران دي نو داسې غردول هم ګران دي طلاق ماله. بړی باد بړی باد ته خبره بالکل صحیح ده ندیمه وروره، د بدی جرړې دومره په اسانه نه ختمیږي. وروکې د کوم کافر دا خوښه ده چې دا شل سر اوسپن اوږې ته ګرځي؟ ستاسو خوښه زه به درنه لاړ شم، ځکه چې لالا زما د علاقې ته بدلی شوې ده او نن مې د ډیوټۍ اولنۍ ورځ ده. خو ما ویل چې اول به لالا سره میلاو شم. و پرېږده مړه، د غرمې روټۍ به م یو ځای خوړلې وه، ګپ شپ به م لګولې، بیا به تلې که نه؟ بړی باد بړی باد، ماښام به راشم لالا، روټۍ به م وخورو، ګپ شپ به م ولګو، بس اجازت راکوه او دوا راته کوه. والله دې ښه ساته، خو زما یو بله خبره وره چې ماښام به وختي راځي. بالکل لالا، ښه ډېر ګپ شپ ولګو او که نه؟ ندیمیا، د تلو نه مخکې یو سلوټ وکړه. ولې نه نیکه بابا؟ بړی باد لالا پمن، بړی باد بړی باد بړی باد. اوس خو مې ایله د جرم په دنیا کې لاس مضبوط شو، یو نسحی مې د ولس بدماش او بل د پولیس.
بڑی بات بڑی بات وڈیرم لا بپین تڑی نکاح با داد پولیس وردی چی سوک واچی کنا آگا گورے ڈیر زرستر کی بدلئی موری چس تاسو ځان له دمر اوسه دا او سر اوسېږي ما خو وی چې راشي او شلډ زه اوډه خو بیا مې سوچ کو چې راشه مور په خبر کا تروغ ما وایا زمال الا داس نه دی ته لالا سر دی راته موینزا تا غنه خو شیطان ما مان غوخته دی تو بختای تو با تاسو نو په مام راغلی دا ما خو چرم داسې و نکل خو دری په شیطانې کې نه شي موري شیطانې درته نه کوم ها دالا شیطانې نه کې چې شیطانې کې هغه بلا سنگي تو بختای تو با داس دا وخ راغ چې څوک رښتیا وای نو اومه په څوک یقین نه کوي خو خیر اوس به په یقین وکي اوس وایا چې دروغ او که رښتیا ګور لوري چې ډز نه کوي ته بالکل رښتیا وای مونږ دروغ وایو ته رښتیا وای چا غوې مې راشي کنه خو زه به پوي کم ته اوس لاړ شه ها مونږ معاف کا زه ٹھیک ده پوي کې کله زه بیا راشم وای خدایا دا کما بلا راغلی وا وا لوره وا چې کله را سي ترا غلی نو یله مې په مړه خېټا ډوړې یو خړلا بڑی بات بڑی بات بابا زه خود مشران او دواګان غستل غواړم زکه چې زما دي دنیا کې څوک هم نشته و دا سپيري خبرې مکه ومړي ولې دا زه صدا پاره ما زمان وسای دي نو زمرای دي زکه خو زمایم چې کاکا خان زما زړګې دي بڑی بات بڑی بات بڑی بات روټه خورا خورم خورم خ بابا تو روٹای خورا ذرا آزما دا بابا خیال ساتا گورے ذرا آزما کڑا دا خیالا دیرا پورتا تور چشمان پس پین مخا باند خوار کا تور زلفان خکولی نشی رسید لے ستا خائستا کرا ٹول کلم ڈیر خکولی دا جہان چل چل کی رانا یوڑو یوڑو جادو گرے سڑیے دے پا چل چل کی رانا یوڑو جادو گرے خیستا خکولی روخ سال لری خوگی دستا خبری ستیم آ ستیم ستا دمخ پنندارو لیلو لیلو یا وڑے لیلو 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 یا وڑے
می گل کا لگما پمینخ کل کا د تور بل می گل کا لگما پمینخ کل کا مسکے شرات او خان د لیلا پجوند سرو لیلو لیلو یا بڑے لیلو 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 یا بڑے بابا دی خیولا سنا لے بنے ننچ دی پورا شور مان نا لے بنے ننچ دی پورا شور مان نا لے بنے وجل کبھی بستر کو خمارو لے لو یا بڑے لے لو لے لو لے لو یا بڑے لے لو نما تا دا رشتہ منظور ادا ستا سلور نہ پس زما لور دا مبارک شه خوره خدای دې وبخ مبارک شه سړیا ستا دې هم مبارک شه رو رستا دې مبارک شي خ خوره دا را تو وایا چې ستا سو زامن سکار کای یو په پولیس کې انسپکټر ده او نو مين ندیم خان ده او بل او دویم خوره ستا سو نه تاسو کوم دارا تو وایا ستا دویم زی سکار کئی داغنم کا کہ خان دے خا کم چی دخا دا ٹول نلوی بدماش دے بیا خدا رشتہ نہیں شکی دے تاسو وی خوره زه رښتیا ویم خوره زه په خپل کور کې د یو بدماش خور څنګه کینولې شم زه د خپل سوی په غاړه کې یو د بدماشه هر څنګه چولې شم مور او پلار د اولاد خېګړه غواړي دا غد جون ته خرابې د خدای په امان دا خوره چې داسې لاړه نشي وین دا ډېر به پر کوچوي تا دا پاره زه خپل زوی وځلې شم او نه خپل ځان گور خوری تم زما پشانتے یو مورے خدای تو گورا زما عزت ساتا خوری زما عزت ساتا کتا سو باندې خپل عزت گران وے نو خپل زینہ بم بدماش نه جوړو پریک تا چیزی مورے پریک تا چیزی سکه چې قصور ده دینا ستاسو دے موری ستاسو دے استاد زی په سر د بدماشه دا تاج نو پروت نن به مونږه دا ورسته لیدا بالکل به ونی لیدا او تم په کولا وګونو اور مشری خ په کولا وګونی اور چې دا یو سزا بلته ورکول
نه د اسلام په قانون کې شته او نه د پاکستان په قانون کې. او بیا مونږ دومره سپک نه یو چې مونږ خپل خور تاسو ته په مینتونو در په مینتونو اوسه زمانه ګوره اوسه. تاسو او دلتا زکه کی خان سره ملاوي غم موري ککی خان باندې کور دراو نو تل د سل راتلی تا خبره د کور نه دی نو بیا ستا ککی ازر دې موري زخپل ککی لنا تپد ما شي اغه کی خان لرا غلیما چې دا شرافت د سور نم یریږي ټول مردې خلکو په پیسو باندې کارونه کړې دي خو نن نن به ما سره یو سودا کې توچ مکوا نن دا دې بد نصیب جنې مور پتا باندې مر کای مر یاره ګما تر څو پورې چې ما تا له خپل قیمت نه در کړې تا راغې پورې با ګما د سر سادر تا سره په ما نه دې پروتي تا تسوی موری تا تسوی چپ چی ما تا مورو نوی دا چا دا سر سودا گر را دوایا خو یا ساتا بولی بے خو خان دڑ بسر بانده چی در بانو نو دا گوڑنه یه دڑی بڑی شی زکا چی دا آغی بدنسی بی جنه کسور داده چې دی یو بدماش خور ده او ته بدماش خور همیشه ته کور په زی کور ته زی کسره بناره زی په زی و ته سپیل کفنه چولی کی گی او ده ڈوله په زی جنازه کی روز خطی گی زکا با نن پتا ملا لور وجنما موره دا تسوه هغه زما خور دا هغه ستا خور نشی کې دې زکه چې د بدماش خور په دی وی د بدماش مور پانس وی او د بدماش پلار جیل وی جیل Oh,
دی بد نصیبی جنه مور پتا باندې مر گئی مر تر سو پوری چه ما تا لخپل قیمت نه در کړې تا راخی پوری با زما د سر سادر تا سر پا ما ند دی پروتی سر سودا کر رہا دبایا کو یا ساتا انہیں میں کو خاندڑ پر سر باندھے ترگو کې دوه کو سیلاب وینم زړه چې کله په خود شي خورې نو سترګې لیونې شي نن ما د زړه نه فیصله وکا او بدماشي مې پریخوا تا د پیدار صد کشا
اوس خو به مهله نه جاړې که نه مورې او نه به مې خور خپلو ارمانونو له جاړې او نه به مې د بابا د خولې نه سوي اسویلي خېږي اولاد خو د مور او پلار زړه وي بچی او چې په زړه باندې د لوفرې چینچي ولګي که نه نو نه د مور تنه سلامته پاتې کېږي او نه د پلار داسې وکړه بچی چې ستا په شرافت باندې زموږ د ټول عمر علاج وشو بچی مشر زوی خو د مور پلار ملاتړ وي ستا په راتلو باندې نن زما د ملاړو کې نیغ شو اوس که ته یو که زه یم دا کور دې خدای په تا آباد ساتي د بدماش ژوند د نفرت ژوند وي شریف سړی شوي نن دې ټول صفت کوي نه والالا وا په دوو ګلونو زه د قانون غلامي کوم استا د شرافت په ګلونو نن زه تا ته سلامي کوم نن ډیر خوشاله ښکاري د اختر سپوږمۍ دې ولیده څه ولې ونۍ د اختر د سپوږمۍ به څه خوشحالي وي نن چې ما ته کومه خوشحالي نصیب شوه هغه زما د ژوند ډیره لویه خوشحالي ده ما په خپلې خوشحالۍ کې نه شریکې ولې نه ولې نه زما ورور چې د یو ډیر لوی بدماش په نوم یادېدو او هر چا ته به یې ویل زه یم ککې خان او زه یم ککې خان نن راغې مور او پلار له پښو پرېوتو معافي وغوښته او د بدماشۍ نه توبه وکړه واقعي چې دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده زه هم ډېره خوشحاله شوم ما په ځان مین بکړي ژوند رانه غمجن بکړي ځان مین بکړي ژوند رانه غمجن بکړي چې په لار مست مست زیړنګي بنګي توري غنم رنگي چینای توري غنم رنگي توري غنم رنگي چینای توري غنم رنگي شلخای می وهلي انندي باندې جانانا اور دې زک بل دې په زړګي باندې جانانا شلخای می وهلي انندي باندې جانانا اور دې زک بل دې په زړګي باندې یو نظر دی لټکا مخېستا لاچې لونګي یو نظر دی لټکا مخېستا لاچې لونګي توري غنم رنگي چینای توري غنم رنگي توري غنم رنگي چینای توري غنم رنگي پینځه وخت مانځ کې چې دوه درته نکړم جانان نور بسکړم مزیدار لری تا پسی ملنگ یما پکت قامت کی دنگی تا پسی ملنگ
حشمت حاشمی یما زڑ باندی زخمی یما اے استا حشمت حاشمی یما زڑ باندی زخمی یما اے زما پمینا محبت پسے ملنگی زما پمینا محبت پسے ملنگی پوری غنم رنگی جی نہیں پوری غنم رنگی پوری غنم رنگی جی نہیں پوری غنم رنگی ماں پزان مین بکڑی بندرا لغم جن بکڑی پچھے پلار مست مست زیڑنگی بنگی پوری غنم رنگی جی نہیں پوری غنم رنگی غنم رنگ جی نہیں پوری غنم رنگ خان جی ستاسو دل تر اتل زما ده پر ډیر فخر خبره ده ما ته دا رشتہ منظور ده اجی صاحب تاسو زما ډیر عزت کو ته نن نه پس تاسو لور زما امانت ته بالکل زما لور تاسو ته کور امانت شو مبارک شه وای کنه مشرا نن سبا خو دې پنځه واړه ګوتې په غوړو کې دي ځکه چې نن سبا دور د بدماشه ده او بیا ککای خان خو ډیر غټ بدماش ده نه خان جی زما زوی بلبش پریخی ده اخو ډیر ښه شوی ده نو بیا خو دا رشته نه کیږي ولې زه خو د بدماش خور پسې راغلی یم غریبانان خو مونږ پخپل هم یو دا ته څه خان جی زه رښتیا وایم مونږ له خو مضبوطې مټې پکار دي چې ستا د زوی نه ښه سړی جوړ شو نو زمونږ دپاره بېکاره شو ما خو وې چې د ککی خان د خور سره زما د ورور رشته وشي نو زما به په ټوله علاقه راج جوړ شي چې اوس ستا زوی شریف شو نو د خدای په امان او دکت د شرافت انجام موره او دکتا نن در نخپل شرافتم نفرت کو ما سر سودا کول والا او خیماتا جتا د شرافت په دکان کې سمره غټ سودا او کا نصیب ستا سو کار نه کوي او سزا به مال را کولا خوشحالی ستاسو په قسمت کې نشتا او الزام الزام بم په ما باندې لګولو په ما باندې ماشین خېدو والا او دې کته او دې کته ام هاغه ماشین تا نن ستا شرافت ګوډې لګولې مال خو دې په بایا کې د سر سادر را کړو خو نن زه دا خپل سر در کوم دا خپل سر در کوم که بدلېدی شي نو زما د خور قسمت بدل کا زما د خور قسمت بدل کا اوس ته واوره شرافت بزدلي ده شرافت ناوردي ده او شرافت هاغه کمزوری دا چې انسان د کور په درشل باندې بی عزت کی بس کا کګیا بس کا نور مې په پرهنو نو مال کې مت ډوا تو خو کله اترې کا بابا تو خو کله اترې کا زکا چفتا شرافت پیلا او زما بدماشای او گتلا او دام در طویم بابا ننی وورا چی پا دی شرافت پا دم رخ پیمانشی دم رخ پیمانشی چی او زل با بیا ما تو دری نا هیچ چری نا پسلو کسانو کې درته یو کس خوویل نو ته دې دا مطلب نه دی چې ته خی اے انسپکټر ګوټیا ما سره چې خبرې کې کنه
نو پاو داس کې باکې زکا چې پدې کور کې आवाज زنا تمو سیګي چې ما ته خلک ګوري نو تا ته ولی نه ګوري خو ته دې نه تا معلومیږي چې د شرافت په صادر کې هاغه خلک پټیږي کم چې لکستا پشمار کې ناراضي زکه هر سکه رازم خو لکستا د خور د خوشالو دشمن نه يم موره تا ککونه زوی بده پویکی گنی زبه در لداس پویکم داس پویکم چې ډاکټران بیم په علاج نه پویگی موره دا بدماش زوی بده پویکی چې شرافت ته کنزل نه کوي کینی داسې زیلا به در لور رسوم داسې زیلا چې بیا به په ملاقاتم یو ورځ لګي دا خبر هاغه چاته کو چې نه د قانون د کورسای نه خبري او نستا د دې ورتای نه ککیو غلیشا تا ته پته ده یاسمین چې ما بدماشي پرې خوا زوس شریف سړی بدماشي پرې غستل خو آسان دي خو د بدنامۍ داغ د خپل تندي نه خوا کول ډېر ګران دي ما ته وګوره ما خو د بدنامۍ جن سره بغاوت وکړو خو زما په تندي د بدنامۍ داغ تر اوسه پورې لګېدلی دی د ککی خان په لمن باندې لګېدلې داغ د بدنامۍ نه د غیرتو ککی خان چې بدماش و نو غیرتي و او چې شریف شو نو محنتي شو ته لږ ما ته د مینې په نظر خو ګوره زه ستا دپاره ناست یم ته وینې مختا د مینې په لار نه ځي ما خپل کار ته پرېږده واقعي چې مینه زوروره ده د وصال شپه دې هم چرې سبا نشي چې د خوانه مې دا ښکلي جدا نشي دومره خوند د محبت دی په خوږو کې زړه به موړ مې د جانان په ښکلا نشي هر څوک رنګ یم مد مینې په تو مد باندې هر څوک رنګ یم مد مینې په تو مد باندې زګونانګار خیم پداسې محبت باندې زګونانګار خیم پداسې محبت باندې شما په دغه عبادت باندې ستړې بن شما په دغه عبادت باندې زګونانګار زګونانګار
سره وکا دا مې واره ګولې مرې بده نګ دما پورا سي د قیامت باندې مرې بده نګ دما پورا سي د قیامت باندې زګونانګار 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 خیم پداسي محبت باندې زګونانګار خیم پداسي محبت باندې غیرت نوم میں خورش وے جہان دے بہمت میں فتح کڑے ہر میدان دے محبت غیرت مشت دے پوجود کے داپ ماں باندے دلو ایلا احسان دے مینارا تبورے اے وڑی مابوبے تجھے پمینارا تبورے اے وڑی مابوبے موڑ بدن شما قسم دے پسفت باندے موڑ بدن شما قسم دے پسفت باندے زگناہگار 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 خیم ادا سے محبت باندے زگناہگار خیم ادا سے محبت باندے کاکا خانہ بچیا تا ہو دا دشمنی دا یرے نا ماشین پری خود خوزما یہ وقت خبر یاد ساتا چه کمش پا دی پا گور وی کانا آگا پا کور نشی که ده تا خبر آگا چا تا کونی که با چه پا که زور نی آو بیاما که مشینی خیده نو دا چا دسترگو می خیده نوار پا گوتا نپتی گی خان بابا پر اونم زمایار نرو او ننم نرده بلکل رشتیا دیوی پیروز خانا زمونگ یار پا بدماشه که مزمریخ کاری دو دغسی پا شرافت کم گلالی اکیری السلام علیکم وعلیکم السلام پخیر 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 علو رازا کی نصیر سر وی که نصیر سر زما پا خیال چه بیاد خرگوٹ شوی ده آو خان بابا دا زما دا طرف دا گاڑی چابی دا کم چه دستاسو دا نوسی دا ککی خان پا نوم ده دا گاڑی دا چابی با دی پا جیب که سنبال که دی شیخا زکا چه ما بدماشی پریخی دا تک خپل کار کول غواڑی نو پا بل چه اوکا سنگا چه ستاسو خوخی اس مالا اجازت را کئی السلام علیکم وا ککیا بچیا دیر بد دی اوکلوٹ اس طرح غلی اخکار دی پری خود وپا بم دیو لگی خان آبا مونگا پا بدماشای که کم خواد او رزولی دا چلو آوست بیوینو ستاسو لور دا ککی خان خور دا او دا ککی خان غنتی دا بہادر زوان دا خورشتا پا دیر قسمت باندی ملاد جیلر سیم دا اختاس پا مونگانتی دیر لو احسانو کو چی مونگ لامی دور ایزت را کو احسان زمانا احسان خو پا ما ستا دا زوی ده چاچی زما عزت بچ کرده ها دا نن نپس ستا سلور زمون امانت مبارک شای مبارک شای مبارک شای زد روڑی اوش چی سمر زر کی دیشین نمونگل دا وادل نیٹا را کا دا والا خلا خوگا کا مبارکم شای بلوری ممگا مادی تا زان تیار کو تا سم زان تیار کئی بیا جنجرا والی خان تا خور رشتا پا خشوا او دیر خزه کیوشوا زب دیر خوشحالیم خو سو او بیا دا خوشحالی پا دی موکت تماچه پلاس تما تا ولی گوری
هغه دې د پاره چې ستا په خوله کې ژبه نشته. چکه خان ته ووایې چې زمونږ هم څه غم وکړي. آخر مونږ هم انسانان یو، په سینه کې زړه لرو او په زړه کې د ارمان لرو چې زه به کله ناوې جوړېږم، ته به کله زلمی جوړېږي، مونږ به کله یو ځای کېږو او کله به مونږ دواړه د خپلو وړو وړو بچو مخونه وینو. او هو امبر، لږ حوصله کوه، لا زمونږ عمر څه دی. واه واه، ته جوړې د مور په غېږه کې اوسم پروت یې، پروت یې ته چوچو وې. یاد ساته که تا ککی خان سره زمونږ د واده خبره ونه کا، نو د ګولو باران به در باندې وکم. دا زما اخري بار نه دی، ته خدای په امان. توبه توبه، د سیلې په شانتې راځي او د توپان په شانتې واپس لاړه شي، چې دا جینې ده او که یې ټمبم. زندگی سخت لے ونے در پس شوما تچی پمڑو سر گو کتلی دی لدی ران بڑے دی بی گامی دیر جڑ لی دی گلستان زار شم تچی پمڑو سر گو کتلی دی لدی ران بڑے دی بی گامی دیر جڑ لی دی گلستان زار شم ¡Gracias!
دپور میں بلا ستاد شیری نے خلے بس جواب رازینا داستاد پارا میرا وڑی زڑ گلونا ورا وڑوا سڑے را وڑی میں گلونا ورا وڑوا سڑے را وڑی میں گلونا داستاد پارا میرا وڑی زڑ گلونا ورا وڑوا سڑے را وڑی میں گلونا ورا وڑوا سڑے را وڑی میں گلونا کابل گاڑی تدواڑا اوخی جونا دواڑا پا پاس کابل کی اوسو آد پور میں گلا خواگی مڑے بدر کا امتا بسات ما کگٹو پیدے پسرے کے دا کٹنڈ غند منڈا حلکاز لدی وڑے دے زمانا حلکاز لدی وڑے دے زمانا گٹو پے دے پسرے کے دا پٹنڈا گنڈا منڈا ہلکا اسلدی وڑے دے زمانا ہلکا اسلدی وڑے دے زمانا واورے وری گی بندی گی لارے واورے وری گی بندی گی لارے تچر تلاڑے را شروڑ دی دنونا تچر تلاڑے را شروڑ دی دنونا واؤری وری گی بندی گی لارے واؤری وری گی بندی گی لارے کچکولیا زمان آما خوشحالے دے خوشحالے او خوشحالے ہمیشہ پتا دا خوشحالے زیرے کئی آئے ہائے ہائے افسوس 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 چی پتا کہ میں دزوانے اڑو نخی اون لی دی وچی ڈس کے نو پوچھ کیے گی و ظالما دا سی وقت با در باندی راشی چی نی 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 بکے او جامع بدی نی کینا کینا ستام کدا لگڑی را خوشماشی دا کنا نو دام دا خدای نا پس زما پا وجہ یعنی والله ہے چنن بھائی دا مشین پزے بیلچہ پہ اگوے او دا مڑو پزے بھائی دا پٹو بخور کولے ترا گلگ ماچس واخلا بچے واخلا وزدیم دا وڑو کوالی نا پی جنما دس با پا بالا مارے کوشو او مخ پتا پا یک دود کے پڑکو ویا سوکار غاندی سو ہوشتا چی زان نا دا زمروخ کاری جوڑ کو نو تا خوم ترنا پوری سا دنامی جامی سڑے نی دے ویشتے خوچے کل دیم ڈس کرے دے نو چرد غریب پوڑری دیشتے شکر اوبازا شکر چی پا پولس او پولس میں پی جان دے گینے واللہ ہے کسوک دی پا خپل خاندان کیم پی جانی کسنگا پتا کھا ہے ایستان لیا کچکول دا خبرے پریدا بچے پریدا دا خبرے اوز در باندے دا خوشحالے او زیر کوما اگا ککے خان ندے اگا بدماشی پری خودا اوستی دا چوسنی کا کی جوڑ دے پا کور کی ناستو او دا خور دا وادا تیارے کئی دا دا پختو کار دے سکا چا پا کور کی پیغلا لور خور ناستی نو آگا تا پا کار دی
چې دا ګډي وډي پری دي. ته دې نه معلومیږي چې ککه خان یو غیرتی ځوان دی. اوه دا غیرتمندو عدالت تک کې ثواب دی، او دا ثواب به مونږ ګټو. وپالوانه وپالوانه کړه پریدا چرته د چاو میو بندو بازو کوه شابه دا خو بسر دې کړه تی شور اغه ندیم چرته دې و ندیما دې خوارا شکن سړیا شابه کنه درغم سچل دی لاله ته ور شاو ګورا غ پلاره و نګه دې چرته دې مولا پزې تلې دې کال واپس دې تلې چې نه پخېږي. لا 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 تی انتظار وکړه چې دا دې لاړم او دا دې را و زر ور شکن سړیا شابه کنه تلا ماړه خونو او بم بورکا د سمره تب تبوا نند شریف واده کې وینم سلمې چینا زه خو هم په تندر د شرافت لګی ککیا راواخلن ماشين چې سره وډازو کته دې کور ارمانونو پن په پن نوې تړلې کچکولیا نو نن به می تر لته ماشين د ارمان تاسې پورا کړیو دا سی پورا کړو چې بیا په دې د ماشين پځه کچکول ګرځولو او خیر په دې خوختو زمانوم خوشاله دي او خوشاله خوشاله ته څوک نه پری دي. نن به د بارودو داسې سلابي در کوم چ بیا زما غونده بدمعش سو غوینی نو پدواړه لا سبو ورته سلام کئ رنگ دې د شیطان دې او نوم دې خوشحال دې خوشحال خان خوننګیالو او ته د هاغه بګیلې چې میدان ترا کوزیږي نو خورځيږي تمالا تملا زان ته بدمعش وی ولی د بدمعشانو سخ کری سا بخنه غواړم ملمنو وای کلا کلا وچو سره لاندم سوزی کسان بچ کولې شي نو تختای خان
کچکولیا کچکولیا ولی خان کچکول پا دیره کی نشتا وایا چرتا دی کچکولی پنتا پنتا نشتا چرتا دی سما دا خور و دا مور قاتل چرتا دی پنتا نشتا والله که تر هغې پورې مه پرېږدم چې تر څو پورې تاسو ماله د هغه خنځیر کچکولي پته نه خوري بوزې لکه دا ټول ستاسو خوف د دې شرافت خو مونږ نن دې ځای ته راورسولو شکر کوه چې خدای پاک دې ژوند بچ کړو کنی دا دے شرافت خورا نو جلے وے چے مڑوے نکا باب زبوس پدا سی جن سوکم چے نمی مور پاتی شوا او نمی خور پاتی شوا زیم کنا خبردار ته د خپل زوی مجرم نه ته د خپلې ښځې او د خپلې لور مجرم هم یې تا کچرې دی د شرافت په صادر کې نوی پټ کړی نو نن به مونږه دا ورځ نه کتله بس بابا بس تاسو وګټله و ما پیللا تن ننا پوری ما دید بدماشی نمانی کولو او نن دا بدماشی ڈالی ما ور تا بخپلا راوڑا سکا اس ما تا شرافت ککے خان نده پکار تا بدماشی ککے خان میں پکار دے ده بوس خپلا مور گردی ده بوس خپلا خور گردی ده بوس خپلا خوشحالو کور گردی ټول عمر تا ځان ته ویلي وو چې زیم ککې خان نن زه درته وایم زه چې ته یې ککې خان نن بزتا تا دا بدماشه آغا نخی واپس کم کم چی تا دا مور پخبو کی خیوی
چلو څوک دیمه ککی خان تلی ونیز رلی ونی چغی دوار کچکولیا چی پتا در تا ککی خان دا زورو لگی اوز کدی دالی ونی بچکولی شی نو بچکا دیخبل لیوانی رور چگه دی باورا ککیا ککیا باورا مستر ندیم د ککی خان په وجه ټوله علاقه پریشان ده دا غو صرف یو لار ده گرفتاری یا شوت دا فایل زستا په والو کو سر ککی خان زمارور دی او کتا شماله یو موګه راګه یو موګه نو زبے پوئی کم مسٹر ندیم قانون رشتہ داری نہ منی تخپل فرض پورا کا دس از مائی آرڈر
نا بدماش از وکالت نه کې بابا زکه چې ما سره داغه د گرفتارې ورنټې ورنټ داغه جرم سره جرم نه جرمونه وای بابا جرمونه زکه چې ستازوي د جرمونه د دنیا هاغه به تاج بادشاہ دی چې شرافت ویني نو لار ورته پریدي شرافت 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 د دې شرافت د لاسه خو تا مور گور تلارا د دې شرافت دراسا ستا د خور ارمانون په کفن کې بدل شو د دې شرافت دراسا دا کور په کنډل کې بدل شو افسوس افسوس قانون تا ته په سترګو کې داسې پټای تړلې ده چې د غیرت لیوانی تا ته مجرم ښکاری افسوس ډیر افسوس تا نه خپل خور وبور هي اسوا مان هیڅ هیر نه دی بابا مان هیڅ هیر نه دی خود دې مطلب دا نه دی چې سړې د جرم ته پاسه جرمو کې بابا مجرم ته سزا ور کول د قانون کار دی ستاره بدمعاش وینا سستا په قانون کې تم نه انصاف نه وینم سمره چې خپل زوی پک کې خان کې وینم یا ستا خوخا بابا که بچ کولیشی نو بچه که ولی ندیم خانه بچیه؟ خیر خودی؟ ده خیر تا پوس آغا سوک کئی؟ سوک چی ده خیر کار کئی؟ زده ککی خان گرفتاره پاسی را غلیم چرت ده ستاغ بدماش مسی؟ چرت ده؟ پویری بار ده
بڑی بات بڑی بات دا قانون پو وردائی کے دا خپل رور ککای خان دشمنو خطی سکا جی دا زمان فرض دی او پا فرضو کین رور تا کتیشی او نبلار تا خدا را تو آیا جی چرتا دے ستاغ بدماش نسے ککای خان چرتا دے بڑی بات ککای خان رشتیا وائی جی چا ہم دا بلشے جاما واجاولا نو بیا داغستر کے پتھن دیشی خیئے پیجرنے انسپیکٹرا ککای خان چرتا دا چھر کے بچائے ندے چی تبے گرفتار کے بیا بزا خوب تا گرفتارو زکا چی اصل دا فسادو جلد تی تا گرفتاری کئی ادھرے گا وان دیم بچے وان دیم بچے ما خوئے چت تعلیم کے نو تے مور پلار قدر بو پجنے چرتا تن خوا کا کہ خان خرے سکا جگ خپل دشمن پسے دے تو تخپل رور پسے تم مجرم حمایت کول جرم دے بابا جرم دے مجرم بستا تو قانون وی سما زوی دے سما زوی دے بابا زتان بوزم بابا چتر کم استاغ بدماش وینی راغلے نتر اغی پوری با تاسو دوارا ما سرے ما سرے مجرم پس گردی دو والا دا مور مجرم پسی او گردا چی غیرتیانو کی راشی پا مجرم با دی گلونو کی زافو شی او پا مور با دی جنتونو کی لار نگتات کڑای لگولو والا دا سلاوارس ندی دا سلاوارس ندی و افسوس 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 چی گرفتارون والا تنا بل سوکوه نو نن بمی ورلتا گلونا دو گو پده پتندیکی لگولیو پتندیکی وارا این دیمیا وارا تا دا جن سما دا دی دوارو بابا گانو دا سر صدقشا دی دوارا زدان سر بوزما او کستا قانون کی زور مور وکنا زور مور وکنا نو دا ککی خان ندی تا پوزو کی دا ککی خان نبیا سکا چی زیما
ککې خان دای چې د بابا غانو ورکه تماچا شټ اپ هغه چې سم کړی دی ستاپه وینا یې کړی دی گرفتار کے دو والا بل سوکنا ہم ستا ورورو سر ما خپل پورا کوشش کرے دی خو افسوس افسوس چی ما خپل فرض پورا نکلے شو دے دا پارا تد دے وردے قابل نہیں زتا سسپینڈ کہوں ماں سر زما فرض د ورده محتاج نه دي که زما وردی وی او کنه وی خو زما خپل فرض پورا کوم ولی دا ستا خور مور زما هیڅ نه کېدل بچه زه دا غواړم چې دا کنډر کور بیا آباد شي بابا ټیکوی زما یارا او بیا د مړو سره څوک مې خو نه کنه وا دو کا یار وا دو کا ته دوی خبرو منه امر گو پجن سید بار دی کم از کم چې استاده خوشالي بخبر سترګو خوینو کنه غاړه کی ته مړه کنیو شل دسه دوله ما تان سزا رخ شو وا دو خو بستاغه دادام کوي ول دا بتا ته کم پوری نه سي بڑی بات نن استاده رور وا دره ندی ما تاغه کی خام خاشه رکشا نسمینی نه سب د داس رور په واده کې چرم شریک نشه کم چې قانون مجرم دی او ځان ته غټ پاتماش وي که زما وردی کوښ ونه سي چل شو قانون خو قائم دی کنه سب د قانون پاسداری ضرور کوم ضرور کوم نن راغلی پما برغي خوشاله دی یم خوشاله چې مروزی د سیاله دی ارمانونه د زړګي می نن پوره شو گیر چا پیرا رڑا گانے رنگینے دی یہ قربان گنانگاریم زد خپل خسڑی توب دلاسا خواریم مجبور کریم دنیا پا بدو چاروں آو زکز پا ہر نظر کے بد کرداریم سڑی تو پوسنی وقت کے بدنام دے بد کردار سڑے ہر زکے نیک نام دے شرافت پلنا مدل تبیل لے او جہان وارڈ زورو زر تپ سلام دے وعدہ دتوانو مبارک شاہ نوی جون دن باندی مراش بہارونا دوا دش پتا خوشالی دا جنا کووا جوائی پجما دڑونا دوا دش پتا خوشالی ماشوم سره ماشوم يم د بابا سره بابا يم ماشوم سره ماشوم يم د بابا سره بابا يم داس مزبودا يم ز مزبودا يم داس مزبودا داس مزبودا يم ز مزبودا يم داس مزبودا يم نرا
دجون تور بلا شوا خلق پات پا دنیا شو ما نمگڑے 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 او پا جون دنی ران جوڑ شو دا دور مڑے زیہم پا جدائے زرے زرے یم پا دا رنگ زندگے خوری رے یم جوان دون ملگر چان جدا ماشا جوان زمان جوان زمان پشاند ہے چاہتا با مشا ارواد منی چراغان دی داسی وقت نا جوان کی کلا کلا وینا رنگی ماحول دا خوشا رو دے داسی وقت نا پا نصیب سل رازینا کرمود منی خدے ودان معشوم سر معشوم یم دا بابا سر بابا یم معشوم سر معشوم یم دا بابا سر بابا یم داس مزبودا یما ز مزبودا یما داس مزبودا داس مزبودا یما ز مزبودا یما داس مزبودا یما چه کم وقت لاسو نپور تکڑم دعا تا اے بچیا ستا نام مخلے تراشی چه دلوی عمر خیرات دے خودے نغوانم دوال استرگی میں قسم دے پجڑاشی دا ہر غما پا امانو سے بچیا رحمتو ند دلوی اللہ پتاشی اے بچی ازما زانے ما تا خوگ لکا ایمانے تم زان تم زگریے تا دستر گو میں نظریے تچ ما ترانیز دیش ددڑ سرا یقین او کمڑ وجودا کے میں سارا شی اے بچی ادا زمان عمر دستا شی ستا غمونا او دردونا دے پماشی دعا گانے بمدام در تکو ما خدای دے مرگ را ولی تا چہے رو ما تم پلار زد زویم بابا جانا سلامت دے رب نغوارم قدر دانا داستا سورے دے مدام زمان پسر وی او دشمنان زمون گتل دے در پدر وی زیادہ دخپل زانا نن میں آغا خوریا دی کی گل خوبانا ظالمان اکڑا دے تور خاور اولان دے زکزڑ میں موڑ دے خلکل دنیا نا نن بڑے روا خوشالا کجوان دے بخپل رور پا جنج بخکولی وروانا خپل قسم بشاکر زب پورا کوما او دشمنان بخپل انجان ترسوما ہلو یا لگا ککی خانہ
دا موبایل دی نه ملاویږي د وختي راځي ټنګو ما کچکولې خبرې کوم کچکولې یلکا انی که بابا دی پوګا سفر روان دی زه خبر یو کنه ما وکه آخري ملاقات ور سره کینو د کانو غر ته راشه اوه دا موبایل به دې نه بندې ګوره ولې چې تا ما ته زما د رور چغې اورولې وې کنه اوس دې د خپل نیکه چغې واوره چې روح دې څومره په ګرانه وزي چیخی موا بابا سچل لے چرت مردی بخت سر پر دے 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 نہ دی دکا بس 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 تکلیف بخت نہیں دو دے تکلیف ہم او دم ننی کچھ اگر یاوری او که بیٹری دی ختم شوا ایس بیا ان لله و ان الیه راجعون خوشاله ها کی ته فون کول غواړي ابال ته د نیک سر ته ناشتي چې دل تراشه دی پلار څه غمو کی خدای وې یار او کنه شپکی کی پی وای په ورته وکي چې په وخت سنبال کی ملاوي ککنه خود اسم لاړو زه مکه کی خانه را شو زده پلار غم دیو کا دیس ټیک نه ده او ها د شین غر په لمن کې و پروتي لکزر ولا ځان را ورسوي هسته نه چې زناور دنه یوسی بیا به وای چې وګوره څومره زیاته را سره وکو او هرشته دا را پلار اخیری سالګه خود واورا بچیا ورته د ځمکې په سر ښکاره شي نو ځان ورته بدې ښکاري او چې لا دشمن ورته نیغ نیغ کېږي نو راژه که تودېږي او کله
ککی خان ککی خان ککی خان ککی خان نه کشمیر تش په نوم تې ځان روکو هسې یې را باندې خپل مشران دل کړل او په خپل یې دومره ښه قسمت دی چې مرګی راشي دلته کې نه یي غزه مړه خدای خو به دې ورځ په ګوتو راولي زه به ستا خوښ شم خدایته وګوره ککې خان زه درته مینت کوم زما ټوله خونه خو دې ړنګه کا دا یو ټکی پاتې دی کدی دې مو وجلو نو زه به مړ شم زه د ده نه بغیر نه شم پاتې کېدی ککې خان زه تا ته مینت کوم زاری درته کوم خپله غصه دې ختمه کا ختمه کا
اخواشه مشرا کچکولیا کوره په پلار باندې ډیر گرانی اوس د پلار مرګ تا چوندې ک پلار دې مړ کو نو بچي کني مړې اوس په پته لګي چې پتا باندې پلار څومره ګران دی څکه کچکولیا ما ټول عمر ستاده جون دواګانی غوښتی دي ته په هوش کې د پلار د رتبې نه خبرې د هرې رتبې نه خبرې ما پلاره د هرې رتبې نه خو دا وخرانه دي تور شپې له ګوګو جوړ کړې کتا پرې دمه نو زمرما او چې زمرما نو تا مرګ ته ولې نه پرې دمه پتا خو سم تیر ده ما ولې ځواني مرګې زبردا برا بدی بیبی انتظار کی تم را بسی رازت بیا انا ککه ښا لار بي وژل اوس که ستا خو خې نشې وې سم او خخې کوم ها دې دا خو اوس را کېر شوې چې کوم زړې د خپل لار نشي نو هغه به د بل څه شي لار پزې خو دې بي بي جړل اوس دا وردا تا پسې با بابا جاڑی بابا خیر دیم د کور نه د کربلا میدان جوړ کو کنه لالا اخر وګورا نشم له پاتې شو او نه لپټي هر څه ختم شو ختم شو فنا شو ختم شو تر دې کو نه دیما واکای چې بدماش سره نه د ور پاتې شي او نه د در پاتې شي که زه تاسو ټولو ته وایم چې خپلو کشرانو لا د ماشین په ځای قلم په لاس کې ورکوي ګنې زما په شان به ته هېڅ پاتې نه شئ د هر څه نه به وځئ ندیمه ما نن په خپل لاس پل قانون تا والا کا دا والا چې او زل دی بیا ګلنا په وګو باندې ولګي په وګو باندې لالا ندیما لالا
Mashum sara mashum yam da baba sara babayam Mashum sara mashum yam da baba sara babayam Dasi mazbudayama zmazbudayama dasi mazbuda Dasi mazbudayama zmazbudayama dasi mazbudayama पलार में मोर लाना फनाश्वा बेद मोर नरात जुन तोरा बलाश्वा खल्क पाते प दुनिया शुम निम्गडे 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 आओ प जुन दुनेरा न जोर शुद भूर मडे से हम प जुदाए जरे जरे यम पता रंग जिंदगे खौरी रे यम جوندون ملگر چان جدا ماشا جوند زما پشاند ہے چاہتا با مشا ارخواد منی چراغان دی داسی وقتو نا جوند کی کلا کلا وینا رنگی ماحول دا خوشا لو دے داسی وقتو نا پا نصیب سل رازینا کرمود منی خدے ودان Mashum sara mashum yam da baba sara babayam Mashum sara mashum yam da baba sara babayam Dasi mazbudayama zmazbudayama dasi mazbuda Dasi mazbudayama zmazbudayama dasi mazbudayama